سر سمو عملك او شروك بسم الله بامداد خاص بامداد دنوم ده الله ده معامله شروك نزك ده خبر بك محذوف فاتكر جدا حالات سر مناسب اغت لغولش نو بسم الله خاص بامداد دنوم ده الله شروكم دي قران الرحمن الرحيم چا غدير مهربانا او هميشه مهربانا دي خا بسم الله الله بك منغوي دادكي دالله دانو مندي علم على الرب دا فالله باني نخلا يعني سمر نمونة چي دالله دا پار ثابته نو كم نم لبه ثابته الله لبه ثابته زكا بعض علماء دا قول دي چي دا اسم اعظم دي اغا حدیث کی رازی کنا چي چا دالله اسم اعظم پا دعا کیات کنو الله بورلا چي سغوار اغا بور کی نو دا بعض علماء قول دا دي چي اسم اعظم اغا دا دي الله زكا چي دا اوچت نم دا اوز کتا داوه چي الرحمن دالله دا پار ثابته نو سنگ بوه دا الله ينوم الرحمن رحيم دا الله نوم رحيم دي القدوس دا الله نوم القدوس دي يعني هر ذكي بي تيا دي هر ذكي بي تيا دي اول لو يقول ولله الأسماء الحسنى دا بخيست دليل دي دا الله خيست نمونا دي نو كم نوم يذكركو الله يذكركو دا الله خيست نمونا دي نو دا دير عظيم الشان نوم دي دا الله الله او معنى دي دا المألوه آغا الله آغا معبود دي آغا بندگي كي زكا قرآن كاللاوي وهو الله في السماوات وفي الأرض أو آغا الله معبود دي پاسمانونو كي و پزمكا كي سمت لبه بندگي پاسمانونو كم كي أو بندگي پزمكا كم كي نو بسم الله كي دير بركت تي دير بركت مستحب طريقة دادا چي دا هر كار وينا پاولا كي بسم الله ويلش كم كار كي چي بسم الله ويلش نو آغا كار سي برکتی او حدیث کی راځي چې کم کې ونه ویل شي هغه کار به برکت وي اگر که سند یې کمزور وي نو د الله په نوم چې کم کار شروع شي هغه کار کې صحیح ای کی برکت او کم کار چې د الله په نوم سره شروع نشي او به چې له په ګناه سره شروع شي او به ته تم د څه ساتي د برکت او د خیر نو دا غوته یعنی د شی یو خبره کې چې هغه واضحه ده په خپل دی یو جرم کړی دا بیا وی دا ولې چې الله په نوم دې هر کار شروع کو رب العالمین پکې بركتا جي بسم الله الرحمن الرحيم أسي دلت الله دي سني شو إلي بسم الرحمن الرحيم ها مشركان هو أدلان في جندو الله هو أقوي منو نأزدا نيم چا الرحمن ولي راولي زيم كالا دا رحمن را مخي كده وي الله ولي مخي كو حكمت باقي سده ها ازكي دا خاص نده غورنوم دا سده غورنوم ده خاص ده نو تبا شروع ده خاص نو کی بیا پاگی پسی خاص الرحمن ده نو بیا پاگی پسی الرحیم ده نو شروع ده مشهور نوم نکی شروع ده کم نوم نکی مشهور نوم نا نو ذکر بسم الله اولی اللہ ذکر کو الرحمن الرحیم زیاد رحم کون کے ہمیشہ رحم کون کے یا مشهور معنی دادا چی عام مہربانا او خاص مہربانا الرحمن الرحيم دوانو کی دا مانا پرتا دا مهربانا رحم کون کے خوبا دی رحمان کے مبالغة دیر دا او دا عربی قانون دے وی زیادت اللفظ تدلو على زیادت المعنى پیو تکی کی چی پیو لفظ کی چی تکی دیری نو دی مانا دیر دی الرحمن کی تکی دیر دی نو الرحمن اللہ عام مهربانا دی پا کافر مهربانا دی پا مسلمان مهربانا پا ساروی مهربانا دی پا انسان مهربانا دی او ځکه ګوره په دې یو ښایسته دلیل بل دی کوم ځکې چې الله د عرش خبره کوي نو الرحمن نوم ذکر کوي الرحمن على العرش استوى رحمن په عرش د پاسه شو رحمن یعنی په ټول مخلوق د پاسه عرش دی په عرش د پاسه الله دی نو الرحمن یعنی په دې ټول مخلوق مهربان رب او د الله مهرباني خو ښکاره ده پټه پناه خو نه ده الله مهرباني کافر باندې مهربانه دی داسې چیرې ده د الله جي او کافر تی مزیری مسلمان تی مزیری دیندار تی مزیری بی دین تی مزیری ساروی تی مزیری زناور تی مزیری حشرات تی مزیری انسانان تی مزیری پیریان تی مزیری ملائک یعنی هر قسم مخلوق چی تذکر کے رب العالمین باگوی سرے باگوی مہربان ہے الرحیم خاص رحم کون کے اگر پا آخرت کی بیا پا مؤمنانو دے وکان بالمؤمنین رحیم واللہ پا مؤمنانو بانی رحم کے نو پا آخرت کی دا کافرانو دا پارا مہربانی شتی نشتی ہر چی دنیا دا دلتا کافر و مؤمن دوانو دا پارا مہربانی شتی آخرت کی مہربانی صرف دا مؤمنانو سر دا کافر سر ندا یو دا مشہور معنی دیدا الرحمن الرحیم او کہ بلد ترجمے کے نو اگر دا الرحمن زیاد رحم کون کے الرحیم
رحم كون تكي الرحمن كما ند ډیر والی پرته الرحمن بیا دا فائدې ده که بعض نمونه د الله دي سي دي چې دا انسان لنی شي خوده او بعض دي سي دي چې انساني يهودي شي خو کو انسان لکیم دي او صفات انسان لم بیان کې خو دي سي بني چې یره صفات څنګه چې الله رده قشند مخلوق دي لکه الرحمن د الله خالص نوم دي دا مخلوق کې چاله نشي خوده الرزاق رزق ورکوونکی القهار الخالق پیدایش کوونکی دا اوس د الله خاص نمونه دا مخلوق لنی شي خوده او دا څوک چې دا عبد الرحمن بابا شیرونه بیانی وی رحمان دا وی نو دی گره غلطه که چی عبد الرحمن دا رحمان وی الرحمن دا چا نوم ده دا خالص دا اللہ نوم ده ها الرحیم وسی و مخلوق تا رحیم ویلش اکا اللہ دا پیغمبر ببارکی وی بالمؤمنین رؤوف الرحیم دا, دا پیغمبر وی پا مؤمنانو دیر رحیم ده یعنی شفقت کون که ده دا سید ویلش خوبیام دا یاده که چی شفقت دا اللہ او شفقت دا مخلوق پا دی کسی ده پدی کی فرق دے دانچ یوشن شفقت تو یوشن مہربانی بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص پہ امداد دنم دل شروکم چعام مہربان خاص رحم کون کے دے او دا لوی رحم پا منگ بانی دے چی دی کتاب تے منگ کینا ہو دی او دا لوی رحم دے چی منگ لے روغ صحت را کڑے دے غگونا استرگی جبا او منگ پی دا گدا کلام او رو تلاوت کوی او دا لوی رحم دے پا مونگ بانی چھے مونگ لے دومرا وخرا کردے چھے مونگ دا گدی کتاب تکی او دا اللہ رحم دے پا مونگ باندی چھے زمان پا بدن کی دومرا طاقت چھولے دے چھے مونگ کینو دا اللہ دے کتاب پا دی دومرا اربونو خلقو کی تا اللہ غور کی دا لوی نعمت تے گو دا مو آئے چھے را پلانی پیسی ڈیری اگٹے لے وگر ڈیری اگٹے لے مالک ساتھ مکیو دنیا خود کافر سرم دا او پرون منگا خبر ذکر کردے وگر پرون کا ابل ورس پرون وکس گا نا ابل ورس وکس امام ابن قیم چاگا فرقون ذکر کردے دا مال و دا علم پا منس کی پرون ابل ورس یو پاکی دا ذکر کردے چی علم دیندار مسلمان تا ملاوی او مال بیدین تا ملاوی دیشی او دیندار تا ملاوی دی خو علم دا قرآن و حدیث نافع علم دا خاص خلق تا ملاوی نو دا اللہ رحم دی دا سیو فائدہ میزا در یادک